Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, I'm Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute Barkhila Malakanna. حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 4 لیکچر نمبر 4 کې به مونږه د ام اس ورډ چې کوم مزید کمانډونه دي هغه به دلته 1 by 1 په تفصیل سره وایو. نو په دې کې مونږه پریویس لیکچرز کې نیو اوپن سیو ایز پوری مونږه خبرات تر کړی و. اوس په دې کې نیکسٹ کمانډ چې دی هغه مونږه په دې کې د پرنٹ کمانډ حواله سره خبره کوو. پرنٹ کمانډ څه کار کوي او داغه اپریټ کیږي څنګه په دې باندې مونږ خبره کوو. پرنٹ کمانډ دا زموږ سره د دې شارټ کټ کی شي دا هغه کنټرول پلس پی دا. پرنٹ د پی نه شروع کیږي نو شارټ کټ کی دا کنټرول پلس پی. د پرنٹ کمانډ کار دا دی چې دا زموږ سره سافت ډیټا چې دا converts into hard form. کم چې سافت ډیټا دا هارد فارم ته بدلای. سافت ډیټا هغه ډیټا دا کم چې دلته زموږ سره په کمپیوټر کې موجود ده او هغه هارد ته بدلای مطلب هغه کاغذ ته بدلای موږ ته په کاغذ باندې راوباسي. پرنٹ کمانډ چې دی نو په دې کې مختلف نور مزید کمانډونه دي هغه بدلته موږ 1 by 1 په تفصیل سره وایو. نو هغه دا دی چې زه دلته پرنٹ کمانډ ما کلیک کړو نو په دې کې دا زموږ سره پرنٹ ته ریډي شو. خو د دې دپاره زه داسې کومه د ایکسپلینیشن دپاره دا ډېر زیات چونکې امپارټنټ کمانډ دی ځکه دا تاسو ته په تفصیل باندې کوم. فار ایگزامپل دا ما دا پیراګراف ور واچو او دا مې سیو کو دا مې د دې نه مختلف پیجز جوړ کړل. تاسو ګورئ په دې کې دا 38 پیجز باندې دا مشتمل دی. اوس دا 38 پیجز زه د ټول نه پرنٹ واسل غواړم. دلته به راشم فایل ته او پرنٹ ته. پرنٹ کې تاسو دلته ښکاري چې دا 38 پیج دی او دا په 38 کې 1 نمبر پیج دی. اوس په دې کې مونږه د ټول نه مخکې چې کم اهم کار دی نو هغه به د کم پرنټر چې زمونږه د کمپیوټر سره کنیکټ دی د هغې نوم به مونږ ورکو. او د دې زه داسې مثال ورکوم چې تاسو چېرته چاته کال کوئ د هغه نمبر راواړوئ خو ډایل تاسو په هغې باندې کلیک نه کوئ. ډایل بټن په هغې باندې تاسو پریس نه کوئ نو هغه کس نه ډایل کېږي هغه ته کال نه ځي. کال به ورته هله ځي چې کله هغه مونږ په هغه ډایل بټن باندې پریس کړو نو هغه ته به کال لاړ شي. دې وجه باندې دلته د ټول نه اولنۍ او اهم خبره دا ده چې مونږ د پرنټر نوم سلیکټ کړو چې کم پرنټر زمونږ د کمپیوټر سره کنیکټ دی د هغې نوم مونږ سلیکټ کړو نو په هغه بیس باندې به بیا زمونږ سره پرنټ وباسل اسان شي. دویم نمبر کمانډ هغه په دې کې دی آل پیجز. اوس دویمه چې زما سره د 38 وانه پیجز نه پرنټ وباسه نو دلته به مونږه کم کمانډ سلیکټ کړو آل پیجز. آل پیجز کمانډ چې کله کلیک کړو دی به 38 by 38 ټول پیجونه نه به پرنټ وباسي. اوس سیناریو داسې ده چې زه غواړم چې یاره نه ما ته صرف او صرف د پیج نمبر 3 نه پرنټ وباسه. ناو آی ایم ایٹ پیج نمبر 3. تاسو چې کرسر په کم پیج باندې ولاړی دغې ته کرنٹ پیج وایي. نو تاسو ګورئ چې سټیټس بار کې دلته شو کېږي چې دا پیج نمبر 3 دی او موږ په دې پیج کې اوس دلته ولاړ یو. کنټرول پی ما تاسو د دې شارټ کټ کی ده دا ما کلیک کړه دلته راغلم او دلته مې دلته ورکړو پرنٹ کرنٹ پیج. نو پرنٹ کرنٹ پیج به څه کوي هغه چې کم پیج کې موږ موجود یو اوس موجود موږ په پیج نمبر 3 کې یو دی به پیج نمبر 3 نه دلته پرنٹ وباسي. دیٹ از نون ایز کرنٹ پیج. دریم نمبر کمانډ په دې کې دا دی چې پیج رینج. پیج رینج دا کار کوي چې هغه زمونږ سره چې کوم مختلف پیجز دي د هغې چې مونږه مختلف د هغې رینج ورکو چې فار ایگزامپل زما سره 38 پیجز دي. زه غواړم چې د پیج نمبر 1 نه د 5 نه 10 نه او د 15 نه د دې نه ماته پیج پرنټ وباسه. پیج نمبر 1 5 10 او 15 اوس دا غواړم چې ماته دې نه پرنټ وباسه. کنټرول پی به ورکړم دلته به راشم انټایر پرنٹ کسټم رینج. کسټم رینج کې په کسټم رینج کې به بیا زه ورکړم 1 5 10 15
اوس په دې ماته د پیج نمبر 1 نه پرنټ وباسي بیا به 2 3 4 پرې دی 5 ته به لاړ شي 6 7 8 9 به پرې دی 10 ته به لاړ شي او بیا به 15 نمبر پیجز ته 15 نمبر پیج ته به لاړ شي د هغې نه مطلب دا چې په دې 38 پیجز کې به دې زما ته د 4 پیجز نه پرنټ وباسي دې ته کسټم رینج ورته ویل کېږي په کسټم رینج کې بیا یو بل کار بل هم کېدی شي زه اوس وایم چې داسې وکړه چې د پیج نمبر 1 نه پرنټ وباسه د 4 نه وباسه 9 نه وباسه 16 نه وباسه د 27 نه وباسه او بیا داسې وکړه 29 نه شروع وکړه او مسلسل د 35 نمبر پیجه پورې لاړ شي ټیک شو نو دا به مونږ دا داسې ډیفاین کوو پیج نمبر 1 4 9 16 27 او بیا 27 29 نه ونیسه او ډایرکټ د 35 پورې د دې پیجونو نه پرنټ وباسه کنټرول پی به زه ورکړم دلته زه به راواخلم پرنټ کسټم رینج دې کې ما ورکړو 1 کاما 4 کاما 9 کاما 16 کاما 27 کاما 29 نه شروع کوو مسلسل د 35 پورې پرنټ وباسه نو دا به زموږ سره په دې طریقه باندې کمپلیټ شي څلورم نمبر کمانډ هغه مونږ یو کمانډ په پرنټ کې دننه وکړو یو د پرنټر نوم به سلیکټ کوو بل آل پیجز نه پرنټ وباسه د پرنټ کسټم رینج کرنٹ پیج نه پرنټ وباسه کسټم رینج نه د هغې نه پرنټ وباسه او پنځم نمبر کمانډ په دې کې دی کولیټډ چې کله آن وي نو دی به داسې کوي فار ایگزامپل زه وایم چې مونږ ته د دې نه 3 کاپۍ وباسه دا 4 کاپۍ وباسه او د کم نه وباسه د پیج نمبر 1 نه د 5 نه د 10 نه او د 15 نه اوس په کولیټ چې کله آن وي نو د دې فایده به دای چې دا به 1 5 10 15 دې نه به یو کاپي وباسي هغه به تو سټیپل کې یو سیټ کې کېده دویمه کاپي تو وباسه درېیمه کاپي تو وباسه څلورمه کاپي تو وباسه یو سیټ په وځي او هغه تو ځان سره ایږده که کولیټ آف وي انکولیټډ وي نو انکولیټډ به د هغې نقصان دا دی چې دی د پیج نمبر 1 نه به هم 4 کاپۍ وباسي د 5 نه به هم 4 کاپۍ وباسي د 10 نه به هم 4 کاپۍ وباسي د 15 نه به هم 4 کاپۍ وباسي نو د هغې نقصان به دا چې بیا به موږ یو پیج راخلو د یو بل له پاسه به ایږدو او بیا به هغه سټیپل کوو ډېر زیات ګران کار دی د هغې دپاره ښه خبر دا ده چې کولیټ زموږ سره داسې د آن وي نو دا د پرنټ کمانډ حوالې سره تفصیلي خبره ما تاسو ته پای کې مزید 15 کمانډز وو هغه ما ضروري ګڼلی ما چې تاسو سره دا خبره زه شیر کوم اوس د پرنټ نه بعد چې دی هغه زموږ سره نیکسټ کمانډ هغه د پراپرټیز دی پراپرټیز پراپرټي کمانډ کې دلته چې کله په فایل باندې کلیک کوو د دې پراپرټیز راشي تاسو کتلی شئ چې دا چونکې لا موږ نه دی سیو کړی نو په کار چې اول دا موږ سیو کړو فار ایگزامپل دا ما په ډیسکټاپ باندې سیو کړو د احسن 2 په نوم باندې دا ما سیو کړو کله چې دا ما سیو کړو او دلته دو پراپرټي ته راشم نو ورننۍ ټول اهم خبره خو دا ده چې دې موږ ته سایز شو کوو لکه اوس فار ایگزامپل مونږ چاته ډاکومنټ لیږو نو هغه وایي چې تاسو دا ډاکومنټ چې رالیږئ د دې سایز څونه دی نو بیا مونږ ته پته نه وي د دې خبرې دا ډېر امپورټنټ کوېسټن دی چې مونږ ته دا پته وي چې زما چې کوم دا ډاکومنټ کریټ کو د دې سایز څونه دی د دې سایز به تاسو ته د دې دا انفارمیشن د دې نه پته لګي دا مونږ دلته دې په انفارمیشن کې موجود یو نو دلته په دې کې دا کمانډ دی پراپرټیز پیجز پکې څونه استعمال شي ورډز پکې څونه دي ایډیټینګ ټایم پکې څونه وشو ټایټل د دې څه دی ټایټل تاسو ورکولی شئ فار ایگزامپل مای ډاکومنټ ټیک شو کمنټس اوس په دې باندې کمنټ چې کوم دیس از مای پرسنل ډاکومنټ دا اوس ما ولیکله او دا فار ایگزامپل دا ما بند کوم بیا SN2 په نوم باندې دا مونږه جوړ کړو کنټرول او مې پریس کړه او کنټرول او سره زه هغه فایل چې کوم ما SN2 په نوم باندې کریټ کړو او دوباره ما کولاو کوم بیا رالم دلته فایل ته په فایل کې انفو ته رالم په انفو کې دلته رالم هغه کمنټس په دې باندې اوس موجود دي دا ما ته ریکال کړي دا ډاکومنټ ما د څه مقصد لپاره جوړ کړی
سمې دا ډاکومنټ ما کال مخکې جوړ کړی یا ما یو پیپر جوړ کړی د دې مقصد څه و د دې ضرورت څه و دا ما څه لپاره جوړ کړی دا ماته دا خبر ریکارډ کړي. بیا په دې کې به دا ماته وښیي چې لاست موډیفاید ټایم د دې 10855 باندې دا موډیفاید شوی په 846 باندې دا کریټ شوی او لاست پرنټډ دونه پورې تاسو تفصیل ښیي. که دې نه پرنټ وځي نو تاسو ته به هغه ټایم هم ښیي چې یار په دې ټایم باندې د دې ډاکومنټ نه پرنټ وتی دی. دا تاته یو قسم د سیکیورټي ده. د سیکیورټي تھریټ هم تاته په دې باندې تاته میلاویږي چې یاره ستا ډاکومنټ ته چا ته پرنټ وباسلی دی که نه دی. تا یو پیپر جوړ کړی دی او ته اوس ګورې چې دې نه چا پرنټ وباسلی که نه دی وباسلی. که په وباسلی دی نو دلته په هغې باندې د هغې هغه ټایم هم منشن شي. نیکسټ کمانډ د پراپرټیز نه بعد هغه مونږ کوو انکریپټ ویت پاسورډ. انکریپټ ویت پاسورډ دا هم ډېر زیات اهم کمانډ دی، ډېر ضروري کمانډ دی. د دې کار دا دی چې دې په تر باندې په ډاکومنټ باندې پاسورډ لګي. کله چې مونږ غواړو چې یار زما دا ډاکومنټ ډېر زیات امپورټنټ دی، دا دی داسې شي چې په دې کې د څوک چینجز نشي کولی، څوک دې اوپن کولی نشي، دا به زه انکریپټ ویت پاسورډ کړم. انکریپټ ویت پاسورډ ته به راشم، د دې پاسورډ به ورکړم. فار ایگزامپل ما ورکو احسن، بیا به ورکړم احسن. دا ډاکومنټ دا زمونږ سره اوس دې ته پاسورډ میلاو شو. دا به سیو کړم. اوس دلته راشم، احسن 2 په نوم باندې دا ډاکومنټ مونږه سیو کړی و. دلته احسن 2 ما کلیک کو. اوس چې دا زه اوپن کول غواړم نو دې له به زه خپل زوړ پاسورډ ورکړم. دا کولاو شو. که غلط پاسورډ ورکړم دا به نه کولاویږي. د دې لپاره دا ډېر زیات ضروري کمانډ دی. اوس کوېسچن دا هم راتلی شي چې دا ډاکومنټ نه موږ اوس دا پاسورډ ریموو کول غواړو، دا به څنګه ریموو کوو؟ دې لپاره به دلته راشو انکریپټ ویت پاسورډ ته، دوباره بیا هغه ځای ته رالم، دا به ترې ریموو کړو، ډیلیټ به یې کړو تی اوکې. دا چونکې نوی کار وشو بیا به یې سیو کړو. دلته راغلو احسن 2 فایل دوباره بیا کولاوهم. اوس تاسو ګورئ چې کله ما کولاول غوښتله پاسورډ یې ونه غوښتو، ډایرکټ دا کولاو شو. دیټ از نون از انکریپټ ویت پاسورډ. بل زموږ سره دې پسې نیکسټ کمانډ دی او هغه دلته چې موږ راشو د دې فایل انفو ته او هغه کمانډ زموږ سره دی مارک از فاینل. مارک از فاینل دا ډېر زیات امپورټنټ کمانډ دی. مارک از فاینل باندې دا کار کیږي چې مونږ چاته وایو چې دا زما فاینل خبر ده، مطلب بیا پای کې څه چینجز نه کیږي. مارک از فاینل ما کلیک کو اوکې اوکې. اوس چې کله دلته راشم تاسو اوس ګورئ په دې کې هېڅ قسمه لیکل نه کیږي، په دې کې څه چینجز نه کیږي. که زه په دې کې مثال سایز سیوا کول غواړم، بولډ کول غواړم، میټالیک کول غواړم، دا کار پکې نه کیږي. که زه اوس فار ایگزامپل کول غواړم نو بیا به ایډیټ اني وی باندې کلیک کوم. اوس وګورئ تاسو په دې باندې دلته لیکل کیږي. نو په دې لیکچر کې مونږه دا هم زده کړل چې مارک از فاینل دا پکې بل کمانډ وکړو. یو کمانډ مونږ وکړو پرنټ، دویم کمانډ مونږ وکړو پراپرټیز، دریم کمانډ مونږ وکړو انکریپټ ویت پاسورډ او څلورم کمانډ مونږ په دې کې وکړو مارک از فاینل. امید لرم چې دا کم کمانډ چې ما وکړله دا ما په تفصیل سره بیان کړله، تاسو په دې کې زده کړه کړي او دې نه به تاسو انشاءالله پریکټیکلی ډېر څه زده کړي. د کم ځای سره چې کم شارټکټ کې ما ضرورت محسوس کړی دی نو هغه شارټکټ کې مو سره ما د هغې اګینسټ لیکلي ده. دې سره د 1 by 1 کمانډ چې زه تاسو کم پړاوو هم دا تاسو کوشش کوئ چې زما سره زما د لیکچر سره دا تاسو کور کوئ نو انشاءالله تاسو ته به په دې کې هېڅ مشکلات نه راځي او دې نه به تاسو په احسن طریقه باندې زده کړه کوئ. اوس ورکړئ اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.